बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पदी वीडियो की नन मुंगा वायरलेस नेटवर्किंग का नो द वायरलेस नेटवर्किंग द फारा मुंता द सो डिवाइस नु जरूरत दे टूल नमक के 2911 मॉडल यो राउटर अखलम द राउटर नवरुस्ता राजम यो स्विच अखलम सही दा द स्विच नवरुस राजू एंड डिवाइसेस तारल ता सू पी सी जाखलू दा सलूर पी सी मा वागस उस राजू द दीप मंस की कनेक्टिविटी को सही दा जमुंगा लोकल एरिया नेटवर्क शु सही दा द केबल पत्रू बांधे मुंगा सालोर कंप्यूटर द द स्विच सारा वसल को बे स्विच मुंगा द राउटर सारा वसल को नो दा पदी नेटवर्क के मुंगा वायरलेस कनेक्टिविटी हम पकार द वायरलेस कनेक्टिविटी द पारा जरा जमा एंड डिवाइसेस था दिलता या सो लैपटॉप सफलम मसलन मन सरा द्रे लैपटॉप दी सही था दिलता स्मार्टफोन जफलम द यो स्मार्टफोन द बल स्मार्टफोन आओ यो दवा टेबलेट्स वाखला सही रहा नो नो द वायरलेस कनेक्टिविटी द पारा तास्ता द वायरलेस डिवाइस जरूरत दे तबराशी नेटवर्क डिवाइसेस के बा दलता वायरलेस डिवाइसेस क्लिक कई वायरलेस डिवाइसेस की दिल तम सारा डिफरेंट टाइप्स ऑफ वायरलेस डिवाइसेस थी दिल ताज यो एक्सेस पॉइंट अखलमा दा पदीज है कि दमा दामी दीज है कि की खुद सही था दी कनेक्टिविटी बाद स्विच सराउ को उस राजमा लैपटॉप्स था लैपटॉप्स के बाद मुंग वायरलेस लैन कार्ड जो लगाओ दाबा ऑफ की दाबा रिमूव की और दबा वायरलेस कार्ड वो लगे दाबा ऑन की द्वैम लैपटॉप तबा राशि दाबा ऑफ की द लैंड कार्ड व रिमूव की और दिल तब वायरलेस कार्ड वाला ये दावा वापस आन की और पांदी शक्ल ड्रेम लैपटॉप तब राशि दावा ऑफ की लैंड कार्ड व रिमूव की वायरलेस कार्ड बो लगी और लैपटॉप वापस आन की सही शो द दे टूल वायरलेस डिवाइस नु कनेक्टिविटी द एक्सेस पॉइंट सरोशवा हो पदी की तरुसा पूरी मुंगा कन्फिग्रेशन न देखड़े नो दुदी नेटवर्क को मंस के हिस किस्म कनेक्टिविटी न दशवे जिका ची आई पी आनी मुंगा न दी कन्फिगर कड़ी नो टूल नमक के जर आजमा राउटर था राउटर के राजमा सी एल आई था सी एल आई के सी एल आई मोड के नो इनेबल और कॉन्फ़िग
کی او دلتا خپل راوټر ته نوم ورکوم هوست نیم R1 صحیح ده انټرفیس شو آی پی انټرفیس بریف شو آی پی ڈو شو آی پی انٹرفیس بریف صحیح ده دلتا مونږ سره دری انٹرفیس از دی گیگ 0 گیگ 1 گیگ 2 نو ز گیگ 0 انٹرفیس کنفیگر کوما G0/0 آی پی ایڈریس 192.168.1.1 سب نیٹ مار 255.255.0 نو شٹ ڈاؤن صحیح شو ایگزٹ او پدی راوٹر باندی اس ز ڈی ایچ سی پی سرور کنفیگر کوم د ڈی ایچ سی پی سرور کنفیگر کولو د پارا من سرا کمانڈ ہے آئی پی ڈی ایچ سی پی پول فار ایگزامپل سی سی این اے نیٹ ورک 192.168.1.0 سب نیٹ ماسک 255.255.255.0 صحیح شو او من سرا ڈیفالٹ راوٹر چھے دے ڈیفالٹ راوٹر ڈیفالٹ راوٹر من سرا دے 192.168.1.1 صحیح شو دا من سرا دلتا تاسو گوری چی ڈی ایچ سی پی ایڈریس کانفلیکٹ منسر دلتا خودو نو دا دی کانفلیکٹ دا ریموو کول دا پارا نو ڈی ایچ سی پی سرور منسر کانفیگر شو ز دا راوٹر نو زمان او زو د پی سیز او د لیپ ټاپس او دا کنفیګریشن ته زو صحیح ده دلته ټول نه مخکې زه دې پی سی ته زما راځم ډیسکټاپ ته ډیسکټاپ کې آی پی کنفیګریشن ته راځم ڈی ایچ سی پی نو دا ڈی ایچ سی پی سره واسطه دویم پی سی ته راځم ڈی پی سی مائی پی 10 واغستا رازم ڈی پی سی تا ڈی ایچ سی پی ڈی اول دس آئی پی واغستا دا دی تاس کتے شای وائرلیس ڈیوائسیز اٹومیٹک ایکسس پوائنٹ سرا کنیکٹ دی او دا ایکسس پوائنٹ سے کنفیگریشن پاتی دی او دا ڈی ایچ سی پی آئی پی 12 نو دا خو آٹومیٹک دے ایکسس پوائنٹ سره کنیکٹ دی خو مونږ نه غواړو چې وائرلیس ډیوایسز دے ایکسس پوائنٹ سره آٹومیٹک کنیکٹ شي ځکه چې هر سړی دے وائرلیس نیٹورک ته راتلی شي او کنیکټیویټی کولی شي نو دی د کنفیګریشن د پار راځو ایکسس پوائنٹ ته ایکسس پوائنٹ باندې کلک کوي دلته تب سیٹنگز ترا شئی نو د پورٹ 1 تا برا شئی دلتا پورٹ 1 کی با ایکسس پوائنٹ تا یو نوم ورکی
دی تا ز مثلا نوم ورکوم دا نوم ورکوم صحیح ده او WPA 2 PSK دا ٹائپ آف سیکیورٹی ورکوم پاسورڈ ورکوم 1 2 3 4 5 6 7 8 دا می پاسورڈ ورک او دا می سیف کو نو تاسو کتلی شئ چې زما ټول وایرلیس ډیوایسز ډسکنیکټ شو اوس چې هر څوک غواړي د وایرلیس نیټورک سره کنیکټ شي نو هغې ته پاسورډ پکار دی ټول نه مخکې راځم زه دې سمارټ فون ته د دې کنیکټیویټي کوم صحیح ده دلته راځم وایرلیس ته وائرلیس کے بارا شی دلتا با ایس ایس آئی ڈی وار کی دا ایس ایس آئی ڈی وار او دا پاسورڈ مونگ سر 1 2 3 4 5 6 7 8 او دا با اس چیک کئی دا دے دا کنیکٹ شو ہم دی طریقہ دویم ترازو دی طریقہ برا شی دویم تا دلتا با ایس ایس آئی ڈی داو او پاسورڈ منگ سر داو دا با کنیکٹ شی دسٹاپ ترا شی آئی پی قتل شی آئی پی آغستی دا دی آئی پی شو دی زینہ با پاندی طریقہ با لپٹاپ تا برا شو ڈسکٹاپ ته به راشو تاسو دې ځینم کولی شئ چې دا کنیکټ کړئ دې وایرلیس زیرو نم کولی شئ چې دا لپټاپ کنیکټ کړئ او ڈسکٹاپ ته لاړ شئ پی سی وایرلیس دې ځینم کولی شئ چې خپل کمپیوټر کنیکټ کړئ دلته ریفریش ووهئ نو دا دې نو وائرلیس نیٹورک نیم بتاس تا اپیر شی او دی سارا کنیکٹ او دن تا پاسورڈ ورکتے صحیح شو کنیکٹ نو دا من سارا کنیکٹ شو پان دی طریقہ دی پی لپ ٹاپ تلار شی ڈسکٹاپ کنیکٹ ریفریش دا نیٹورک دے کنیکٹ پاسورڈ ورکتے او کنیکٹ دا مونږ سره کنیکټ شو راځم دې لپټاپ ته ډیسکټاپ پی سی وایرلیس کنیکټ ریفریش کنیکټ پاسورډ کلوز او دلته به دې ټیبلیټ سره شو ډیسکټاپ دیکھے برا شی کانفیکٹ تا دلتا با وائرلیس ترا شی وائرلیس کی با ایس ایس آئی ڈی ورکی دلتا با دی دینا پاسورڈ ورکی دامن سے دلتا را شا وہ گورا 1 5 IP واغست او پا دی طریقی سرا دا ٹیبلیٹ کنیکٹ کا ایس ایس آئی ڈی داوا او دلتا با پاسورڈ ورکی 1 2 3 4 5 6 7 8 صحیح او دلتا با دی آئی پی چیک کے 4 IP واغستا مو زمونگا کا ڈسکٹاپ کمپیوٹرز دی کا لپ ٹاپس دی سمارٹ فونز دی او کا ٹیبلٹس دی ٹولو آٹومیٹک آئی پیانی واغستی ځکه چې په ڈی ایچ سی په راوټر باندې مونږ ڈی ایچ سی پی سرور کانفیګر کړو په دې وجه ټولو ډیوایسونو آټومیټک آی پی آنی واغستې او ډیسکټاپ کمپیوټرز د کیبل
د لارې نه مونږ سویچ سره وصل کړ او کوم سمارټ فونز ټیبلټس او لیپټاپس چې وو هغه وایرلسلی مونږ د ایکسس پوینټ سره کنیکټ نو دا زمونږ وایرډ لوکل ایریا نیټورک هم جوړ شو او وایرلس لوکل ایریا نیټورک هم جوړ شو اوس د کنیکټیویټی د ویریفیکیشن دپاره مونږ ځو یو لیپټاپ ته ځو دلته راځو کمانډ پرامپټ ته ټول نمخ کې زه دلته د آی پی ویریفیکیشن کوم چې دا لیپټاپ آی پی لري که نه لري نو د آی پی ویریفای دپاره مونږ سره کمانډ دی آی پی کانفیګ صحیح ده نو تاسو کتلی شئ چې وایرلس زیرو کنیکشن کې مونږ سره آی پی ده 192.168.1.8 نو زمونږ آی پی کانفیګر ده دا سبنیټ ماسک دی او ډیفالټ ګیټ وے دا ده نو زه هم د دې راوټر کومه ډیفالټ ګیټ وے چې دا پینګ کوم کنیکټیویټی شوې ده نه ده شوې چې ریپلای راځي که نه راځي نو مونږ سره کمانډ دی پینګ 192.168.1.1 صحیح ده ریپلای راځي هیڅ قسم مشکل نشته دی په نیټورک کې نیټورک جوړ دی اوس راځم دلته د دې پی سي آی پی ګورم او کم لیپټاپ نه چې مونږ د راوټر ډیفالټ ګیټ وے سره پینګ ان وکړو اوس هغه لیپټاپ دی ډیسکټاپ کمپیوټر نه پینګ کړو خاوس دې ډیسکټاپ کمپیوټر نه پینګینګ کو د هغې لیپټاپ سره چې مونږ راوټر تې نه پینګ کړو چې د دې دواړو په منځ کې کمیونیکیشن کیږي که نه کیږي راځو کمانډ پرامپټ ته آی پی ویریفیکیشن کو آی پی ویریفای آی پی کانفیګ نو د دې آی پی مونږ سره ده 192.168.1.9 پینګ 192.168.1.8 دا هغه د لیپټاپ آی پی وه نو دا د کنیکټیویټی د دې په منځ کې شته دی اوس راځم راوټر پینګ کړو ډیفالټ ګیټ وے نو دا هم پینګینګ کوي نو دا د وایرلس نیټورک جوړولو مکمل کنفیګریشن او سیټ اپ یو نو په دې طریقه تاسو کولای شئ چې یو وایرلس نیټورک جوړ کړئ او کنفیګر یې کړئ نو دا وا زمون د وایرلس نیټورکینګ ویډیو چې په دې کې مونږ هم وایرلس نیټورک جوړ کړو او هم وایر نیټورک هم جوړ کړو خدای وکړي چې دې ویډیو نه تاسو یو څه زده کړئ